السلام علیکم ګران مینوال، امید می ده چې ټول بروغ جوړ او خوشاله وي. دلته ما سره یو ورکوټ یو ماشوم موجود دی، ډیر مساخیه ماشوم دی، دا قومي ترانه او لبیاتی وي، ډیر مزیدار وي. نو راځي چې تاسو هم دا ویډیو شریک د ټول نورو به تاسو ته یو ریکوست کوم چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ ور سره غنټې نشانه وي، چې هر راتلونکي مزاخیه او معلوماتي ویډیو د ټول نورو به تاسو ته راځي. نو راځي ویډیو طرف ته.